مخکینی آئی جی ایف سی نارتھ میجر جنرل محمد وسیم اشرف د کوم چې اوس په لیفټیننت جنرل عہدے باندې ترقی وشوا ویل دي چې قبایلو او د سیکورټی فورسز د قربانو له کبله په قبایلی اضلاع کې دوه کم سل فیصده امن راغلی دی او د سیکورټی ادارو قبایلو او د سیول انتظامی د یووالي له کبله د ترخګرو ملا ماته شوې ده. آج ہم اس لیول پہ پہنچ گئے ہیں کہ دنیا ہمارے پاس آ رہی ہے، ہم سے پوچھ رہی ہے کیسے یہ کام کیا جاتا ہے، اور یہ صرف اور صرف دونوں کا، عوام کا اور فوج ایف سی کا، جو آپس میں پیار محبت اور یہ گانگت تھی، سول ایڈمنسٹریشن نے مل کے جو کام کیا، یہ واحد ایک طریقہ تھا کہ جس طریقے سے اس چیز کو شکست دی جا سکے. دا خبر دنن پر شاکس لیوی سنٹر ڈی ریکلائزیشن سنٹر سباون دویم کی راجو کرشوی دد د پارا الوداعی تقریب کی پخپل خطاب کی اکڑے لیفٹیننٹ جنرل محمد وسیم اشرف اویل د قبایلو د تاون سره دهشتګردۍ خلاف جنگ کې دوی کامیابی حاصل کړې ده، او په قبایلی اضلاع کې دوه کم سل فیصده علاقې د دهشتګردو نه خالی کړې دي، او د دوی ملای هم ماته کړې ده. دوی اویل چې اوس په قبایلی اضلاع کې د امن جوړېدو نه پس ټوله توجه په تعلیم باندې ورکړې شوې ده، او ډېر زر به په قبایلی اضلاع کې ګڼ شمېر کریډټ کالجونه او دغسې نورې تعلیمي ادارې جوړولی شي. دوی اویل چې د فاټا انضمام سره به اوس قبایل هم د ترکې په لور روان شي، ځکه چې دا د اویا کالو رئیسې پاسمانده پاتې شوي وو، او د تعلیمی ادارو جوړولو سره به انقریب د پاکستان لیډرشپ د قبایلی اضلاع نه وي. دوی زیاته کړه چې په انضمام کې به د قبایلی مشرانو تحفظات لرې کولی شي، او حکومت په دوی سره هر سلا مشوره کوي، او د دوی د رائے بغیر به یو کار هم نشي کولی. حقوق حاصل ہوں گے اور آپ کے رواج کے مطابق حاصل ہوں گے، یہ نہیں ہوگا کہ آپ پہ چیز کو مسلط کی جائے گی، آپ کی مشاورت سے چیز کو، چاہے وہ پولیسنگ کا نظام ہے چاہے وہ جوڈیشری کا نظام ہے، یہ نہیں ہے کہ کل ایک دم انگوٹھا آ جائے گا، نہیں، آپ کی مشاورت سے جیسے آپ چاہیں گے اسی حساب سے یہ چیز آگے چلے گی. دا یادونی وردا چی سورز مخکی دا آئی جی ایف سی نارتھ میجر جنرل محمد وسیم اشرف دا لیفٹیننٹ جنرل پا عہدے باندے ترقی اوشوا. محمد اللہ خان افریدی، سنو ایف ایم نیٹ ورک، ضلع خیبر.